The Kabul News Ground is unko salam. Dhanon raze darsan ke mang sarade Dr. Khan. Facebook ke pakhtunkhwa khusan pe khabar ke bilbordunu bane pa mukhtalif diwarunu bane da pakhtuno da hukuku yaw masar awaz kata sori dilay mazairo ke pa tarikun ke da pakhtuno da hukuku dila sarawlul da param no aga ڈاکٹر خان تحریک دے ڈیر زل پا مختلف ویڈیوگانو کی باتا سدا نوم آوری دلائی پی خبر خار پا دیوالو نوبانی پا بلبودو نوبانی بدا نوم تا سوری دلائی یا وقتی ما چی مملی دنو ما فکر کرو چی دا دا ڈاکٹر خان پوری دا خان عبدالغفار خان رور ڈاکٹر خان دا آغا پوری شاید ارتباطو لری دا قربان خونن ما سر پخپلا ڈاکٹر خان ملمده مستجوی که او دا داکتر خان اگر داکتر خان نده دا خان عبدالغفار خان رور دا پخبره داکتر خان ده ده غرزنگ مؤسس او بنسیت خودون که ده او دا غرزنگ داکتر خان تحریک پا ده دنوم بخاطر بانه داکتر خان تحریکی دی که دا خان عبدالغفار خان ده رور دا غرزنگ سره چه ارتباط نشه ڈاکٹر صاحب ستوڈیو میں شئی پخیر آگلی مانانا کورو مدان زمان ستوڈیو تا ستوڈیو میں شئی او کابل تا خپل کور تا ستوڈیو میں شئی پخیر آگلی دیر مانانا خوشحال ہو سی او زمان بخیال خو چا چی کابل کم پختون چی کابل ندیلی دلین لانا دے زوان شئی کم پختون چی لانا کابل ندیلی دلین لانا دے زوان شئی لانا دے زوان شئی انو خدا دیکی چی کابل او پی خبر امدہ سی سر یوی او خدا بیر تا یوی کسرم آمین در نړۍ ټول پښتانه دی الله تعالی دیو بل سره تړلی ساتي کابل په خبره د دغه جدایي چې د جدایي شته علامتونه دي دوه کنه یو پښتون کابل کې دی بل پښتون په خبره کې دی او منځ کې د جدایي کرخه ده خدای دې دا کرخه ده منځ ویسي چې پښتون چیرته چې دی هغه بیرته یو شي لکه څنګه چې مخکې مې ویل اول خو دغه سي ډاکټر خان مشر ډاکټر خان دغه خپل ځای دی د پښتنو په تاریخ کې د خپل هغه په خپل ځای باندې دغه ټولې کورنۍ دغه ټولې کورنۍ خان عبدالغفار خان پاشا خان خو هغه خو ښکاره خبره ده خو تاسو ته دغه د پښتنو د حقوقو دپاره دغه غوښتلو فکر پیدا شو یعنی ډاکټر خان تحریک چې دی دا څنګه شروع شو څه وخت شروع و دا ستاسو سیاسي سفر د کوم ځای نه پیل شوی دی سیده جی چې سیاسي پارټیاں نشته دي سیاسي حالې ځلې کوي ووټ د ووټ په لاره د پارلیمان په لاره خدمت کوي د پښتون قوم په هر ځای کې خو د سې سوکنو چې په پښتنو ا پښتانه را پیدا کی پښتنو کې پښتونولي را پیدا کی د پښتنو ترمنځ د زړونو تړون را پیدا کی د زخوې مچېرا د پښتنو د بیلې پی جنگلو د پارا صدا سي په عامولس کې کارو کی چې پښتون پښتون دي پښتون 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 شي پښتون پښتون شي دا دا اصل خبره ده نو دې د وژنه زما په خیال چې ما او ګام پور تکو به ورو ملګری زیاتې دل اوس خو زه د تحریک نظریاتي غړې ما د سیدا بنسټوال خو سید شیخ زمانه سو بس قدرت راځي بنسټ تاسو ښه دی نو دا خو نور چیرمن جی دی اوس عابد منیر دی او نور ملګری ټول کار زما په خیال چې زیاتر پښتانه غواړي چې د زړونو تړون راشي دیو بل تپو شروع کو زمونږ بیا لپی جنگلو چې جبر جامه دود دستور دی دا ژوند دی وی د مونږ او پی جندلې شو مونږ خپل حق واخلو او دک زمونږ مقصد دی مونږ کار کول غواړو دی لپاره پښتون حقوق او څه یعنی په دغه لس کاله تاسو کې تقریبا لس کاله کېږي چې لس کاله کېږي تاسو کار کوي څه لاره کې مشکل څومره خصوصا د پښتنو د خوانه ځکه د ځان پېژندنه چې ده دا ډېره مهمه خبره ده څومره پښتنو ځان پېژندلی دی او د خپل ځان مشکل څومره پېژندلی یعنی اوس د چا نه چې ته حق غواړې هغه خو بیل جدوجهد دی لیکن دا چې ته خپل پښتانه خپل ځان تیار کړې چې هغه غواړو دې لار کې ته څومره مشکل سره مخ شوي یاستئ څومره اسانتیاوې یعنی څنګه سفر ده اسانه وکړ مشکل سفر نور خو جی پرېږده خو کله چې ما د عابد منیر چې نن سبا د تحریک چیرمین دی
هغه ته ما په اوله پیره وی چې یاره د پښتون قوم بیلې پیژنګلو ته کار کول دي او د پښتو ژبه کې د زده کړې دپاره لارې ګذري راویستل دي. نور د پښتنو ترمنځ د زړونو تړون دپاره کار دی چې یو بل ته پوست را پاسي. نو هغه ما ته وی چې یاره سرجی زدی پدی کی نیما ولی وجه دا و چې یاره پښتو پښتنو ته پخپل پښتنو ته کنه نوم وی زیاتر پښتنو ته دسی وی چې یاره پښتو ژبه کې زده کړه چې دا زمونږ د کامی او والی د پر ډیر اهم شی دی یا پی جنگلو د پر ډیر اهم شی دی. نو هغه وی چې مړ یار دنیا چرته لاړه د خلکو په ذهن کې اچولې شوې دي چې یاره د نړۍ په هر ملک کې په خاصه توګه پرمختللي ملک کې چې دی کوم هغه په پښتو ژبه کې زده کړه ده د په انګریزي ژبه کې زده کړه ده. مونږ ورته بیا ورو راښکاره کړل چې نه روړه د نړۍ په هر ترقی یافته ملک کې ماشوم ته د هغه په ژبه کې زده کړه ورکړی کیږي. ستا دا خیال غلط دی چې یاره د نړۍ په هر ملک کې چې دی نو هغه انګریزي ویلې کیږي او په انګریزي ژبه کې نظامي تعلیم دی. ځکه چې که ته د یورپ ملکونه وګورې که د چین وګورې نور داسې ملکونه ټول وګورې نو په هغې کې ماشوم ته په خپله ژبه کې زده کړه ورکړی کیږي. زیاتر یورپي ممالک هم داسې دي چې په خپله ژبه کې زده کړه ورکوي. انګریزي یا بله ژبه د ژبې په توګه په خپل نصاب کې ساتي او د دنیا نورې ژبې زده کړه بالکل زده کړه خو تعلیم خو وکړه په خپل ژبه د کومونګ موس خلکو ته وایو خپلو پښتنو ته وایو حکومت ته وایو نور خلکو ته وایو چېره ته ما ته زبا په ژبه کې زده کړه راکا دا ساينسي علمونه د پوهې د پاره ما ته په خپله ژبه کې راکا چې زه به پوه شم. زده کړه خلک سره کوي پوهې لکوي که نه زه چې په یو سیس پوه نه یم نو کتل لګیا یې زه به څوکم زه خو په هغې کې زه لټون نشم کولی ریسرچ ممکن نه ده چې ته په بله ژبه کې وکړې. بل نه خو د استاد ژبه ده او نه مطلب نه د ښودونکي ژبه ده او نه د زده کوونکي ژبه ده نو څنګه به پوه شم زه په هغې سیز باندې. نو ما ته ساينسي علمونه خاصه توګه په خپل پښتو ژبه کې راکا او کته وی چې یاره زه انګریزي زده کما یا بل ژبه زده کما چینی زده کما په نصاب کې راته ژبه په توګه اوس راته خو مزیدار ژبه بس زده کما هغه به د یو ژبه په توګه زده کوم خو د زده کړې ژبه به زما پښتو وي د پوهې د پاره به زما پښتو وي. لازم د نړۍ ګوره د نړۍ د طریقې افته پر مخلي قومونو ته وګورو چې د هغوی څنګه طریقه کار دی هغه دې مونږ ته راکړي. درست. نو بنیادن خان تحریک ډاکټر خان تحریک چې دی هغه په خپله ژبه د زده کړې دپاره تحریک دی مورنۍ ژبه باندې د زده کړې تحریک دی که نه د پښتنو ټول حقوق چې دي هغې دپاره کار کوي داسېکه دا د ژبې حق خو یو حق دی که نه هویت او ژبه دا چې دي دا خو یو حق دی یوازې همدې دپاره کار کوي که نه ډاکټر خان تحریک چې دی نو دا د پښتون قوم د بیلې پیژنګلو دپاره کار کوي. بیلې پیژنګلو څه ده؟ ژبه جامه دود دستور او زمونږ خاوره هم زمونږ بیلې پیژنګلو ده دا هم دغه دی او بیا د زړونو تړون دپاره چې پښتون که هر چرته اوسي که په انډیا کې اوسي پاکستان کې اوسي که په هر ځای کې چرته اوسي چې د ده خپلو کې د دوی په خپلو کې د زړونو تړون وي د یو بل تپوس سره پاسي د زړونو تړون څنګه راځي د یو بل تپوس سره تاسو زما تپوس کو زه سه مشکل کې تاسو زما تپوس کو لازم نه چې زما بسړو تاسو سره یو ځای کیږي او بیا چې زما استاد جبه جامع دود دستورو مې وي نو د زړونو تړون مخا مخا راځي. بیا دا زمونږ اصل یو مرام دی چې دې لپاره لګیا یو او کار کوو. نو مجموعاً تاسو د پښتون هویت د ژوند کېدو لپاره کار کوي پیژنګلو د پښتون پیژنګلو لپاره الله دې وکړي چې دا کار مونږ الله تعالی واخلي. درست. نو تاسو لکه مخکې چې ویلې خاوره چې د همدې پیژنګلو یو برخه ده هویت خو نو بیا نو ډېر شیان پکې شاملېږي ژبه ده کلتور دی تاریخ دی او هر څه نه مخکې بیا نو وطن بیا نو وطن دی که نه نو دا خو بیا نو خبره ډېره پراخېږي. پښتون خو اوس تقسیم دی انګریزان راغلل او کرښه یې ویستله او پښتانه تقسیم کړل. پښتون دلته کابل کې هم په مشکل اخته دی او هلته پېښور کې هم نو څنګه به وکولی شي دغه تقسیم شوی پښتون خپل دغه حقوق ترلاسه کړي؟ زه خو وایم چې د ټولو نه مخکې یو خو دوی د په دوی کې دا کار وشي چې دوی د بیله پېژنګلو ژوندی شي
دا ژوندۍ پاتې شي که دا ورک شونه بیا خو دا دا سوچ لاړو دویم د دې پزلونو کې دیو بل سرمینه را پیدا کول دي او هغه طریقه ما تاسو مخ کې هوله چې د زړونو تړون د پاره دیو بل تپوس اهم نه کومګه که د بلوچستان پښتانه موږ د بلوچستان د پښتنو د پیښور خلک چې دی دغه تپوس شروع کی د پیښور دغه چې دی نو د کابل د پښتنو تپوس شروع کی د سې دیو بل تپوس شروع شي نو د په باډونو نه بیا د زړونو تړون چې راوړونه د بنځه سي د زړونو تړون چې راغو کنه نو تاسو وګورئ یورپ چې دی جدا جدا کومونه دي دغه دی خو د زړونو تړون راغلي دي خپلو کې څنګه اکثر اوسي نه بیا موږ خو یو یو جبه یو جامه یو کلتور او یو پښتنه خوره لرو کنه درس زما خبرم دغه ده اوس خو بیا دغه خلک اوس په پاکستان کې پنجاب کوشش کوي چې مسلط وسي نو هغه ستابل هویت ته تکل پرېږدي همداسې مشکل کابل کې پښتون همداسې مشکل سره مخ دی لکه څنګه چې پېښور کې پښتون مشکل سره مخ دی هلته پنجاب نه پرېږدي چې خپل بیل پېژندګر ولري همدغه رقم کابل کې مشکل دی نو که پښتانه اول سره یو شي نو دغه هدف ته به په اسانه ونه رسېږي اول سره به څنګه یو کېږي خپلو کې سو د زړونو ترنو شته سشت د زړونو ترنو په پیدا کیږي دا به یو کیږي خبره ده کنه چې ته د زړونو ترنو پیدا کا د اغه نه بعد د بیا پښتون قوم ته پرېګ دا چې غوسه غواړي ګورې جی په کراچۍ کې خو شایو کروڑ پښتانه دي دي کنه د بلوچستان نیمه آبادی چې دا پښتانه دي د پښتونخوا زمو په خیال 90% چې دي نو پښتانه دي پنجاب کې کتا سو تپتوی نومیاوالی شو نور داسې علاقې شو چې هغه پښتانه دي پښتنو زوی مچ پښتانه کو اوغواړي پخپلو کې کو یوازې د پاکستان پښتانه کو اوغواړي چې را خپلو کې مین را پیدا کی پخپله بیل په جنگلو باندې کلک شي دغه شي نو د پاکستان چې دی په دې باندې بل څوک حکومت نشي کولای د پښتون په بکی او ان شاء الله چې دا ممکن دي که پښتون سره یو شي پښتون سره با چنه یو کیږي ستا خبره د زړه تړون رامنځته شي چنه یو کیږي کنه نو دې بد تک شانتي یو دل تک یو پښتون ټکول کیږي بل بو ته ګوري غریب بس کول نه شي او د دې د بیل په جنګو چې ورته تخته پاک ور کړی دا عوام رکه شي بیا باندې د یو هجوم احکار شي په خبر ته چې لاړ شي تاسو که تاکال خاطر شي که اخواته د په خبر د کنټرولمنت ایریا چې دنه چې لګم باروزي البته تاسو پښتون کته شي پښتون کلچر کته شي ژبه کته شي دا ډیره کته شي ټنګ ټکور نه نیولې تر جامو پورې تر سره پښتون چې ورته وي هغه تاسو لیدئ شي انګریزانو دغه چونۍ علاقه چې وا کنټرنمنت ایریا چې د دلته دغه راوس نور خلک راوستل غیر پښتانه راوستل اوسېدل لپاره د مجمن څونه یعنی تاوان رسولې د پښتون دود دستور ته پیژنګلو تاسو د پښتون پیژنګلو اوس په خبرته چوک راځي په خبر خو د پښتون د ثقافت او د کلتور مرکز دی نو البته چې راځي دغه عمل او دغه نورم کوشش کیږي فرضاً پنجاب دغه رقم اسه کوي نو څونه ځان را سوال لري لازم نه چې هغه به غواړي چې د ډیواید اند رول هغه فارموله دغه کی او موږ تقسیم کی او په موږ باندې حکومت وکي کوم چې لک خلک دي او د انګريز دغه وتا شته دی کنه ملاتړ وسره دي په پښتونخوا کې خو کل ډیر لری خبره وی په خور بدته وای ماشي هینکو جبا چبونه دا غره د پنجابی لهجه دا او دا اغه وینځانو را وصل دا دا اغه وین کی سوق دی دا اغه وین کی چې د نو زوی ماشي او یا نه اتیا فیصد به پښتانه وی ځان ته ترون وای ترين بوای جدون بوای ځان ته په کې سوق لودي وای ځان ته په کې سوق سوې سوق په کې ځان ته قریشی وای هغه تم مونږ وای چورو نه دا خو ستاسو باندې کوم کم دا خو نه کنه دا خو نه کنه نو دا لاري ګدري پیدا شوې دي زمونږ هغه بیلې په جنگلو زمونږ هغه اختیار چې کوم په خپل خوره باندې دا غي دا لري کول لپاره
کمزوری کول د پاره کمزوری کول د پاره نو د اوس خو د الله شکر دی چې په خبر کې ډیر کم شو د تردی پوری چې په هنکو جبا هزار هزار صوبه جوړې د زما په خیال او هغه څوک دي ته خبرې د هغې مشرانو پښتانه دي هزارې صوبې مشران چې دي بالکل دا نوم چې روچت شوی وو که نه د دې کې ته وګوره ځان ته به ترین وایي ځان ته به جدون وایي ځان ته به چې دی نو څوک به ځان ته سواتی وایي څوک به ځان ته څه وایي هلکه ته خو پښتون یې ښه دا دا مشکل پښتون سره په کابل کې هم شته دی دلته به هم تاسو ډېر پښتانه وګورئ چې یو ځای نوم به ځان سره یا به ستانک ځای یا به فلانکی ځای یا به فلانکی ځای په قام باندې به پښتون یې خو خپله ژبه د لاسه ورکړې ده ومې لیدل نو دا دا مشکل پېښور کې هم دی دا مشکل په هزاره کې هم دی چې هغه پښتانه چې خپله ژبه یې د لاسه ورکړې ده نو اوس هغې ته مونږ پښتانه ویلی شو دسې ده پښتون چې دی نو دا په وینه کوم څه ته وایي چې د هغه وینه د نه جینز دی نه پښتون چې دی نو په کسب باندې ورکېدای شي که ستاسو بچی چې دی تاسو پښتانه یې که ستاسو بچی یو وړوکی کسب شروع کړي نو هغه خو د هغه نه پښتونولي خو وینه خو یې بدله نه شوه که نه او پښتون دی قسم خو جدا خبره ده دغه شانتي کوي ورور زمونږه جب پر خو دي نو هغه ته وایو چې ورور ستا جب دادا ستا کوم دادې ستا وینه دادا ستا پی جنگلو دادا پورا کا خپل پی جنگلو نیمګړی ده ستا پی جنگلو نیمګړی ده هغه پورا کا نو د دې پر کار کوي کنه خواته خان تحریک یو خو ستاسو ماشاءالله تاسو د لور ویډیو مونږ په منیبه خان ډېر یعنی آفرین په هغه جرات باندې او ډېر په یو ښه جذباتو باندې هغه ویډیو چا کتلی هغه به پوهېږي زما د خبرو نه نشي پوهېدلی هغه نو هغه ویډیو باید وګوري پوه شو چې په کوم منطقي استدلال باندې او څومره ښه دغه د خپل دغه غوښتنه کوي چې ما ته پښتو درس راکوه پښتو زده کړه غواړم زه دک اخلاص صاحب زه دک اخلاص چې دی د پښتون هر ماشوم ته ورکول غواړم دغه اخلاص چې خپل کور کې د خپل ماشومانو ته ورکړي دغه ځان نه شروع کړي کنه ځان نه شروع کړي ما د ځان نه شروع کړي چې باور په ونه لري خو ځان نه شروع کول کنه نو د تحریک په لازم ده چې باور په ولري نو دا باید هر څوک ځان نه شروع کړي خپل کور نه شروع کړي او بیا نو رور ته وي چې اوس نو تم شروع کړم ها نو یو خدا دا چې هلته په مکتبونو کې ښوونځو کې په سکولونو کې ماشومانو ته پښتو زده کړو شي دغه په خوا کې دغه پښتانه چې ژبه د یاده وتلې ده تاسو ویلي هنکو چې څوک وایي د څوک ترین دي څوک سواتي دي څوک دي او ځان ته پښتو نوم وایي خو پښتو یې نشته هغه دپاره هم کار کوي که نه هو خامخا مونږ د ځینې سیزونه داسې دي چې د هندکوانو په نوم باندې لیکو هغوی ته په اردو کې که نه چې یاره هغوی په پوه شي هغوی ته دا وایو چې وروره ته لږ خپل شجر نسب وګوره ته لږ ځان روس پړه ته څوک یې که ته نور سم نشې کولی نو کم از کم د خپل پښتون قوم هغه د دشمنانو یا د اغیارو د کومه جوړېږه که نه اغوی ته لاس مو ورکړه د بل چا لاس که مو لوبېږه نو ملوبېږه ته د پښتون د تقسیم سبب نور مو جوړېږه مخې نه ډېر تقسیم شوی دی راځه چې د دې قوم د یووالي دپاره کار وکړو د امن دپاره کار وکړو د پرمختګ دپاره کار وکړو د دې قوم د بېلې پېژنګلو دپاره کار وکړو ته خدای پاک پښتون پیدا کړی نور دا ماډرې ماډرې خو بعد کې جوړې شوې دي که نه دا نور سیزونه خو ته خلکو تقسیم کړی خو خدای پاک هغه څه چې خدای در باندې پرزو کړې ده هغه نه خو مخ ماړه وای که نه هغه نه خو مخ ماړه وای که نه دا خو د خدای پرزو ده پتا یې کړې ده ورته ورنه مخ اړه درست پېښور کې تاسو مخکې ویلې چې ډېر سیاسي ګوندونه دي او ډېر سیاسي ګوندونه دي چې د پښتنو د حقوق په نوم باندې کار کوي عوامي نېشنل پارټي نه نیولې تر نور مختلفو ګوندونو پورې کله چې تاسو دغه سفر شروع کړو او په دغه ډېره داسې غوښتنه چې د ټولو قوانینو په اساس باندې د یو ماشوم حق دی چې په خپله مورنۍ ژبه باندې دغه وکړي
ذکر وکي د ګوندونو د ګوندونو سره سمرسته وکړه کنه در سره درې دي لیدي کنه څنګه څه یره زما په خیال خو د دوی د ټول نغټه مرسته داد چې موږ کار ته پرې خو دی چې موږ کار ته پرې خو دی کار ته پرې خو دی استه مخمن نه سي مخمن نه سي خو د مینا دا زه خو یم چې د دې د دې لوی مننه ده کنه ها خو کله خدا پختنه مونږ کړی دی چې تاسو چې کله جلسې جوړوي غونډې جوړوي د پښتنو په نوم باندې سیاست کوي پښتنو حقوق خبرې کوي او بیا په غونډو کې په اردو خبرې کوي کله چې کټ جلسې جوړیږي د دا هغه لنونه په اردو باندې جلسې ته چې تقریرونه کیږي هغه جلسې دا نور خو پرې ده مثلا مسلم لیگ دی او پی ٹی آئی او دا خو پرې ده کنه خو هغه ګوندونه چې د پښتو د حقوق د پښتنو د حقوق په نوم سیاست کوي نو هغه ته غیر په کار دي چې دا جلسو غونډو کې په اردو باندې خبرې وکړي ځنې مجبوریا ندی دا ہوئی چې میډیا په اردو دا په انګریزي دا څنګه چې دلته ما په کابل کې ولیدل شیرا میډیا او تر دې چې په چانلاري تپوس کې نو پښتو کې با فارسی کې به تپوس کې کنه نو مجبوری دا دین انکار نشته دی او تخپل وسه زما په خیال غویم خو خ کار کوي خو پاتې شو د دې په اردو ژبه کې د خبرو نه دا مجبوری دا مجبوری دا مجبوری دا څنګه چې دلته کې په فارسی ژبه کې مولي دل چې مجبور دي دا تر سوچي نه وګوره جدوجهد خو مجبورې ته تسلیم شلې نو خو لاړلې بیا خو نو کوم هدف چې لاس راوړي هغه نه شي راوړلې کنه جدوجهد خو هم دغه د مجبورې په خلاف درې دل دي کنه کاغه دی ومنله اوس خو بد ډېر ډېر یعنی اوس یو وخت انګریزان دلته حاکمو نو دا انګریزانو حاکمیت منل خو یو مجبوري ونه که منلې دی خو بس غلامي به دي کوله او که ندی منل نو دغه په وړاندې بده جزجه کوم دا جزجه تو چې نن انګریزان نشته دلته یو مجبوری وی د وخت لپاره او یو وی چې ته هغه بس قبول کی هغه بیا مجبوری نی اتا مؤمنه لبس او چې دوه مؤمنه به قبول شي بیا خو مجبوری پاتې نشو کنه ما ته ځکه مجبوری وویل چې زما یقین دی چې دغه مشران او دغه نور خلکو دغه چې دی دا منلی نه ده خو مجبور دی مجبور دي زکه چې نه خو په پښتونخوا کې د پښتنو د لپاره میډیا شته ده په پښتو ژبه کې نه چې دینو د پارلمان ژبه پښتو ده د پښتونخوا نه د خونزو ژبه پښتو ده تر دې چې اوس خو د بدمرغه وای ماشومان ته وای چې آسیم چې تاسو خبرې کوئ نو په پښتو کې به نه کوئ کنه دا د عمران خان حکومت کې دا خبره شو تاسو په مکتب دنه چې خبرې کوي نو په پښتو باندې خبرې نه کوي تر دې دا خبرېګه دا یو زما سره خواته یو ټیکنیکل کالج دی کوارټ روډ باندې آل ته خو دام د کړی دي چې تاسو باندې کمیس د کمیس پرتی بنا شو وي کنه په دې کې چې د ځکړه زما په خیال لکی پدن لګي خو یې کی بتینو یو ولند دملرو او دمین رستا باستا ادمو ورکو